بسم الله الرحمن الرحیم. راځو وایي چې Adobe Audition CC ورژن کې چې کوم نوی څه راغلی دی هغه څه شي دی د essential sound فرامه کوم پینل اضافه شوی دی چې دغه کوم ځای چې ویني دې ته فینل ویل کېږي، یعنې دغه CC ورژن کې دغه نوی اضافه شوی دی چې د essential sound په نامه سره یادېږي چې دا اوس په CC ورژن کې دا نوی اضافه شوی دی. په یاد لرئ چې په کوم ورژن کې په 2015.2 ورژن کې یعنی 2015.2 ورژن کې دا اضافه شوی، دغه وخت رئیس دا اضافه شوی. دغه نه وروسته په 14 ورژن کې همدارنګه په 13 دغسې ځه کښته په دې ورژنو کې نشته دا فینل، بلکې په 2015.2 ورژن څخه راهیسې همدارنګه وروسته چې اوس 2019 دی زه استعمالوم په دې ورژنو کې دا اضافه شوی دی essential sound فینل. په یاد لرئ دا څه وخت فعاله کېږي؟ د هغه وخت فعاله کېږي چې تاسو په مولټي ټراک ایډیټر کې یا مولټي ټراک ویو کې ولاړ یاست. صحیح دی. که چیرې زه راسم ویو فارم ته ډبل کلیک وکړم، که چیرې زه په ویو فارم کې ولاړ یم نو بیا وګورئ دی غیر فعال دی، کوم څه ته موږ لاسرسی نشو درلودلی، یعنې هغه کار نه کوي. نو څه به کوو؟ بېرته به راسو مولټي ټراک ایډیټر ته، نو دی وګورئ دی به ټوله فعاله سي. زه به څه دی داسې کومې څه پرې راغسي وګورئ په دې ځای کې 4 مختلف شیان دي: ډایلاګ، میوزیک، SFX او امبینس. دا څنګه کار کوي؟ دا essential sound فینل کې تاسو ته د افیکټو د اپلای کولو یو اسانه طریقه درته ښیي. صحیح دي؟ یعنې که چیرې زه راسم د مثال په ډول دا کلیف انتخاب کړم او دلته افیکټ ټراک ته راسم، دلته به څه شي انتخاب کړم؟ کلیف افیکټ ټراک نه بلکې کلیف افیکټ انتخاب کړم. اوس وګورئ دلته ګورئ هر یو زه کولی شم مختلف افیکټونه استعمال کړم، خو نه زه دلته نه راځم، فقط دا کلیف انتخابوم، essential sound فینل ډایلاګ ته راځم، دلته راځم د مثال په ډول امپروف کلیریټي ته راځم. اوس که چیرې زه دلته راسم ډاینامیکس انتخاب کړم نو وګورئ دلته به یو د FX په نامه آیکان اضافه سي او دلته وګورئ یو افیکټ اپلای شو. په یاد لرئ چې دا افیکټ موږ دلته د دې ځای څخه هم ترلاسه کولی سي، امپلیټ کمپریشن او ډاینامیک پروسیسینګ. خو دا یوازې افیکټ نه دی په دې ځای کې چې اوس دی اپلای شو، بلکې د افیکټ سره دلته په دې ځای کې یو خاص سیټینګ ورته اپلای شو. مثال ډول که چیرې زه راسم پر دې باندې ډبل کلیک وکړم وګورئ نو دلته ګورئ دا دی داسې یو کرو لاین غوندې یو خاص سیټینګ یا پریسیټ اضافه شوی دی چې پریسیټ چې دی هغه به وروسته تاسو وپېژنئ. وګورئ یو پریسیټ اپلای شو، بلکې دلته به موږ یو ساده افیکټ اپلای کړو، سیټینګ راڅخه غواړي اما دلته خپل سیټینګ سره دلته پر اپلای شو. چیرې زه راسم د بېرته کلوز کړم، دلته وګورم ځینې تغییرات راولم د ډاینامیک کې او بیا راسم د ډاینامیک پروسیسینګ دلته د افیکټ کې راخلاص کړم. وګورئ نو دی څه شي یو څه تغییر خوړلی. که چیرې زه راسم په دې کې نور هم تغییرات راولم وګورئ دلته به هم تغییرات راسي، یعنې دلته هم افیکټ اپلای کېږي، دلته کوم هغه څه سیټینګونه دي چې هغه کېږي. که چیرې زه بیا راسم وګورم دلته ورته ورکړم EQ زه چیک مارک یې کړم، دلته وګورئ ګرافیک ایکوالایزر په نامه یو افیکټ اضافه شو. همدارنګه که چیرې زه لیول وګورئ دلته به هارډ لیمیټر په نامه افیکټ اپلای شي. نو داسې هر یو خپل چې کېږي افیکټ اپلای کېږي، بیا چې پر هر یو کلیک وکړي د هغه ټوله مشخصات درته راخلاصېږي چې دا سیټینګونه یا افیکټ پر اپلای شوی دی. راځم یو اډیو کلیپ راولم چې دی نویزي کلیپ دی، یعنې نویزي دی مطلب چې ډېر کښارې یا پښارې به کښې کې وي، ډېر غالمغال به کښې کې دي. زه به راسم دی به Adobe Audition ته راولم او څه به وکړم ډبل کلیک پر وکړم نو وګورئ اوس ما ته په ویو فارم ویو کې راته راخلاص شو یا په ویو فارم ایډیټر کې. نو اوس راځم زه دا کلیپ فقط ډسپلی کوم تر څو تاسو یې واورئ چې آیا په رښتیا هم دا یو نویزي کلیپ دی که نه دی. زه به کټ سپیس بټن وهم. وګورئ په رښتیا سره دا یو ډېر نویزي کلیپ دی. نو راځو ګورو چې په essential sound فینل ډایلاګ کې به څه ډول تغییرات پر دې کلیپ راتلی سي. نو په یاد لرئ چې دا غیر فعال دی تر هغه وخته پورې چې تر څو موږ مولټي ټراک ویو ایډیټر ته نه یې راوړي دا کلیپ. څه کوم زه څه به کوم دی اړوم مولټي ټراک ایډیټر ته insert into multi-track editor new multi-track session
راځم نوم ورته ورکوم مثال په ډول ورته لیکم چې ډایلاګ صحیح دی براوس لوکیشن ورته انتخابوم چې هر ځای وي په دې فولډر کې به انتخاب کو سلیکټ ټمپلیټ نه بلکې نور د ټوله سیټینګ پر دغه حال فریز او اوکې نو اوس وګورئ زه په مولټي ټرک ویو کې ولاړ یم صحیح دی او دلته وګورئ ایزنشل ساوند فاینل هم فعال شو نو راسي د کلیف انتخاب کړئ او څه وکړئ ډایلاګ د ډایلاګ نه وروسته راسي دلته وګورئ اول د وارې په دې ځای کې پریسیټ د ریفرسټو اوس تېرېږو راځو یونیفای لاوډنس صحیح دی اول پر دې کلیک کوم دلته اول اچو میچ نوشته دی صحیح دی یعنی اټو میچ داسې کار کوي که چیرې زه په دې مولټي ټرک ویو کې یا ایډیټر کې زیات کلیفونه ولرم مثال په ډول دلته نور ټرکو کې نور کلیفونه هم وي صحیح دی په دې ځای کې نور ټرکو کې هم وي خو که چیرې زه وغواړم چې د دې ټولو اوازونه یو والیم په یو ډول سي اوس کېدای سي یو والیم ډېر پورته د بل ټرک ته کښته د بل کلیف ته ډېر کښته د بل ډېر پورته وي که چیرې زه وغواړم چې هغه ټوله په یوه اندازه سي په یو والیم سره راسي نو انتخاب یې څه ورته لیکم اټو میچ پر وم نو وګورئ دلته یو کوچنی آیکن څه شو اضافه شو نو وګورئ اټو میچ ټارګټ لاودنس اف -23 لوپس صحیح شو یعنی اتومات ډول سره دې میچ کړل ټوله کلیفونه چې وي خو زه دلته یو کلیپ فقط لرم هغه فرق نه کوي که چیرې بېرته رسیټ وي نو دی ورته وایي خو د دې دفعه هم وکړي داسې ټیک مارک علامې دا ټول لري نو زه به دې څه وکړم بېرته به ورڅخه ایسته کړم د هغه نه وروسته لرو ریفیر ساوند زه به دې پلا دې ټول ایسته کړم دغسې وروسته لرو ریفیر ساوند پر د کلیک کوم اول ریډیوس نویز که چیرې زه دی کلیک کړم نو وګورئ دلته یو adaptive noise reduction په نامه یو افیکټ اپلای شو په سره رنګ کې نو مطلب چې یعنې دا افیکټ داسې خاص کار کوي هم نه خو بیا هم یو څه ښه دی که چیرې زه پر ده باندې ډبل کلیک وکړم نو وګورئ داسې یو نوایز په نامه دا یو افیکټ اپلای شوی دی چې سیټینګ یې مخکې هم ورته شوی دی په یاد لري چې دا سیټینګ دا افیکټ تاسو دلته پیدا کولی شئ افیکټ منیو نوایز ریډکشن پروسس دلته هم صحیح دی که چیرې راسمه اوس پلا راسي وګورئ زه به دا ساوند پلا پلی کوم وګورئ چې آیا کوم تغییر پکې کې راغلی دی او که نه دی وګورئ څه نه څه اصلاحات تغییر پکې راغلی دی صحیح دی که چیرې راسمه دغه آیکن زه څه مخته نور هم یوسم نو دا مطلب چې دا افیکټ په نور هم ورته اپلای شي که چیرې کم دا مطلب چې دا افیکټ لږ پر اپلای کېږي که چیرې ډېر وم نو هغومره به افیکټ ډېر پر اپلای کېږي صحیح تر هغه لاندې لرو ریډیوس رمبل دا هم یو ډول افیکټ دی که چیرې پر اپلای کړم نو وګورئ دلته د اف اف ټي فلټر اضافه شو اف اف ټي یو ډول فلټر دی چې هغه لو فریکونسي څه به کوي ټوله له منځه وړي والیم یو څه پورته کوي یو څه یې سره سموي دا ټول افیکټونه دي خو دا چې څومره تاسو پریکټس پر وکړئ هغومره به درته معلوم شي د هغه څخه وروسته بیا دی ډي هام یعنې ډي هامر دا هم یو ډول افیکټ دی وګورئ دی هم پر اپلای شو دی ګورئ ځینې کلیفونه یې ایسته کړي دي ځینې ګورئ پر شپېته هرتزه باندې یې څه وکړ افیکټ اپلای کړی دی داسې کره کره یې بېرته کم کړی دی صحیح دی چې دا هم افیکټ دی د هغه څخه وروسته بیا ډي ایس لرو یا ټي ایس ار افیکټ چې دا هم ډېر په زړه پورې او جالب افیکټ دی پر دې بیا وروسته یوازې هم بحث کوو صحیح دی چې په دې کې وګورئ دې کې هم مختلف پریسیټونه شته مختلف اوازونه افیکټونه شته خو دې هم پر دغه حال پرېږدو بیا دغه نه وروسته لرو چې دی امپروف کلیرټي دی به ورته انتخاب کړم پر ده به ډبل کلیک وکړم وګورئ اول پریسیټ لرو پریسیټ کې وایي څه شي اضافه کوي ووکل دی تعمل په پودکاسټ اول ریډیو انټرکام چې دی بیکګراوند وایس صحیح دی خو دا زه پر دغه ځای پرېږدم دلته لرو انهانس سپیچ چیرې زه دا ورکړم نو تاسو وګورئ دلته یو ووکل انهانسر په نامه یو افیکټ اپلای شو چې په دې کې نور درې مختلف شیان شته میل فیمیل او میوزیک نو اوس زه دې پر فیمیل دروم ځکه چې دا اواز دا کلیک خپل د فیمیل دی نو زه به دې پر دغه حال پرېږدم او وروسته لرو کریټیو دی به انتخاب کړم کریټیو کې لرو ریورب اوس پرېږدو پلا به راسو والیم ته
والیم به انتخاب کول ته وګورئ هارډ لیمیټر باندې به یو افیکټ اپلای شو چې دلته مختلف سیټینګونه یې مخکې نه مخکې سوي دي صحیح دی چې تاسو هم کولی شئ وروسته خپل خوښ سره ته غیرات پکې راولئ هر سیټینګ چې وغواړئ هغه راوستلی شئ او دا لیول دی دلته کولی شئ چې یعنې هغه د دې ټرک د کلیف لیول وټاکئ څومره ماینس ډي بي ته یې غواړئ یا فلس ته یې غواړئ څومره یې والیم دغه کوئ لاوډر کوئ یا کوایټر کوئ کوایټر خاموش ده لاوډر په زور یې کوئ صحیح شو تاسو پر لیدلی یعنې والیم غوندې دی دا نو اوس څه کوو اوس راسئ وګورئ دا کلیپ وګورئ دلته څه ناڅه کلیپونه افیکټونه زیات اپلای سول باندې صحیح دی او یا دلته که چیرې دغه ډاینامیکس ورته ورکړو نو دلته به هم یو څه شي پسې ډاینامیک پروسسینګ افیکټونه چې مخکې موږ ورته اپلای کړي وو هغه اپلای سول دارنګه ای کیو به هم ورته ورکړو هغه ګرافیکس ایکولایزر افیکټ ورته اپلای سو وګورئ دغه مخکې چې کوم سیټینګونه یې سوي هغه ټوله چې مخکې ما باسې صبر کړی دی صحیح دی همدارنګه ای کیو کې به چې شرط انتخاب کړي دا خو مخکې ویل چې بیکګراوند وایس دی یا اماونټ اندازه یې د څومره یې غواړي صحیح دی نو اوس زه راځم څه کوم د کلیپ په پلی کوم وګورئ چې د دومره زیات افیکټو سره سره به وګورو چې آیا په رښتیا سره د ایزجنسل ساوند فینل کوم څه کولی شي او که نه نو زه به دی پلی کوم د سره څخه ویې ګورم او خدای دا خو په رښتیا سره چې ډېر جالب یې کړی ما خو هېڅ باور نه کېږي څومره په زړه پورې وګورئ څومره زیات آیا تاسو باور کېږي آیا تاسو اوس باور اوس چې څومره مهم دی ایزجنسل ساوند فاینل څومره جالب په زړه پورې کار نه پکې کېږي نو ستاسو څخه زه یوه غوښتنه لرم هغه دا چې تاسو مختلف اوازونه ریکارډ کړئ په موبایل باندې په کمپیوټر باندې په میکروفون باندې په وایس ریکارډر باندې په هر څه چې وي خو ریکارډ یې کړئ اډابلیشن ته یې راوړئ او په ایزجنسل ساوند فاینل په ډایلاګ کې مختلف سیټینګونه پر اپلای کړئ لوف یې کړئ پلی یې کړئ لوف پلی لوف پلی لوف پلی تر هغه وخت پورې اجسټ یې کړئ تر څو تاسو خپل یو اصلي مقصد ته ورسېږئ اصلي یو افیکټ ترلاسه کړئ او خپل یو جالبه ښایسته اواز پکې جوړ کړئ نو ستاسو باید ډېر تمرین پکې وکړئ ډېر اکسرسایز وکړئ که نه وکړئ زه درته وایم چې هېڅکله به یې هم زده نه کړئ نو تاسو وګورئ چې ایزجنسل ساوند فاینل څومره یو مهم رول لري په اډابلیشن کې وګورئ بیخي به تاسو باور نه به وکړئ څومره ښه څومره زیات تغیرات یې پکې راوستي اوس راسئ یو کریټر کې یو ریورب به هم پر اپلای کړو ریورب ورته ورکړو دلته پریسټو ته راسئ وګورئ دلته یو افیکټ ته راسئ وګورئ اپلای شوي ته اضافه سو سټوډیو ریورب اضافه سو وګورئ دلته افیکټونه لري لارج ریفلیکشن روم نه بلکې وارم وایس ورته انتخاب کړو وارم وایس به نه وي خو بیا هم یو څه دی اماونټ به ورته څه اضافه کړو دلته راسئ وګورئ سټوډیو ریورب کې وګورئ دلته ګورئ خپل افیکټونه د روم سایز بلکې ډېر کوچنی روم یې انتخاب کړی دی که چېرې دا دغسې نو روم کیدای شي چې غټ سالن غوندې شي خو سالن غوندې نه په یو کوچني خونې کې باید راسي ایرلی ریفلیکشن لږ کړی دی یعنې انعکاس یې لږ دی خیر سم دی لو فریکونسي کټ شوی ده پکښې کې خو های فریکونسي یې ډېره ده خیر ډرایو اټ دا هم ډېر په زړه پورې افیکټ دی اوس تاسو وګورئ چې څه ډول تغیر پکښې راغلی دی I wanted to go to New York, but you know, all that construction, and then... څنګه په زړه پورې ډېر جالب ډېر ښایسته افیکټونه دي نو یعنې ایزجنسل ساوند فاینل زما لپاره دومره جالبه دی چې په ټول اډابلیشن کې زما لپاره به بل دومره څه مهم رول نه لري دومره بل یو هېڅ هم نه دی خوښ لکه ایزجنسل ساوند فاینل چې ډېر ښایسته او جالبه کار وکړل کېږي نو تاسو څه وکړئ ستاسې مې غوښتنه هم دغه ده چې څه وکړئ مختلف اوازونه ریکارډ کړي او دلته بیا راوړئ په مولټي ټراک ویو کې او ټول خپل د خوښ سیټینګونو پر اپلای کړئ تر څو تاسو یو خپل اصلي افیکټ ترلاسه کړئ او هغه بیا څه وکړئ د یو فري سیټ په ډول ثبت کړئ د ځان سره وګورئ دلته هم پرې ثبتولی سئ یا دلته هم ثبتولی سئ په دې ځای کې زه ورته ورکوم
dialog my preset for dialog preset for dialog صحیح دی بیا زه د دې څخه هر وخت استفاده کولی شم البته داسې د نویز کلیف څخه چې دومره شعار یا پکښې کې وي ګالمغال وي د دې کلیپو دپاره بیا وګورئ دلته نور پریسیټونه شته دلته ګوره هغه دی زما پریسیټ په دې ځای کې ثبت شو